افغان آل راونډر محمد نبی لاړ خو چیرته ولې؟ ګران لیدونکو السلام علیکم. افغان آل راونډر محمد نبی انګلستان پر لور وخوځېده. د نړیوال جام له پای ته رسېدو سره د انګلستان کورنۍ کرکټ سیالۍ ویټالټی بلاسټ پیلېږي، چې په دغه سیالیو کې د ګډون په موخه محمد نبی نن انګلستان ته لاړ. محمد نبی په دغه سیالیو کې تیر کال هم لوبېدلی و چې د خپلې لوبډلې لپاره یې بهترینې لوبې ترسره کړې وې. له دې وړاندې بل افغان لوبغاړی مجیب رحمان هم لاله وړاندې د انګلستان ته تللی. په دغه سیالیو کې به د ملي لوبډلې نوی کپتان راشد خان هم شتون ولري، خو لا نه دي ویل شوي چې کله به ځي. په دغه سیالیو کې درې افغان لوبغاړي محمد نبی، راشد او مجیب رحمان شتون لري، چې تر دې وړاندې په تیر پړاو کې هم لوبېدلي وو. په دغه سیالیو کې به د نړۍ نور مشهور لوبغاړي د ای بي ډي ویلیس په شمول هم شتون ولري. دغه راز نجیب الله صدرنګ به هم د کاناډا په تجارتي سیالیو کې د ګډون په موخه دغه هیواد ته لاړ شي. د یادولو ده چې د کاناډا لیګ نهه ورځې وروسته پیلېږي. دا په داسې حال کې ده چې افغان لوبډله تقریبا دوه میاشتې نړیوالې لوبې نه لري، نو د لوبغاړو لپاره فارغ وخت دی او کولی شي په هر لیګ کې ولوبېږي. خو بل خوا به افغان الف لوبډله د بنګلادیش الف لوبډلې په وړاندې د راتلونکي جمعې په ورځ د سیالۍ ډګر ته ووځي. تر دې وړاندې افغان الف لوبډلې د بنګلادیش الف لوبډلې ته څلور ورځنیو سیالیو کې ماته ورکړې ده. په هر حال تاسو د محمد نبی، راشد او مجیب رحمان په اړه څه نظر لرئ چې په دغه سیالیو کې به څنګه لوبې ترسره کړي؟ خپل نظرونه مو راته په کومنټ کې ولیکئ. که زموږ دغه ویډیو مو خوښه شوې وي ضروري لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لویو بخښونو کې خدای سپارم. د الله په امان.